हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नई वीडियो आपको बहुत जल्द पहुंचे। यारा काका ये मखवा खाए ना चीजा ना मार्केट जोड़ को दे रखा खबर है बजिया और होगा कनो दे रखा था काका मार्केट जोड़ को नो रुपए बम रावंडी को दे रखा खबर है बजिया ये सामान बिकार शुरू का कनो रुपए अल्लाह का सामान बिकार शुरू को और के बालू बजर कम और टमाटर और रोड़े और सामान जो खरो दे रखा था काका नवाला काका उस पे फिलहाल दव खरो अब यहाँ बता ख्याल सर चरगांव फावरे इस ची मार्केट जोड़ से काका लग लचरा है कनो तू लाने मख ले काका राजा बच्चे जो स्कोर दलार सौ रुपए दल दर कमा आओ खाते से मत बोलो दे रखा था काका राजा मार्केट तैयार हो मार्केट को तैयार हो काका बारिशा आओ उस टुकड़े का रहता रोड से रुपए का फंड खबर शाओ काका आओ बच्चा बस को बड़ा खैर चरगानी गड़ान भाई और मजे हुए आओ कल काका मारे बच्चे रुपए रखे काका और इसी चीज़ पे बिया नंगा रखे मुख वो सखे समझदार हो जैसा गुरगा चिकराई दार रशन अरे काका गुलबदीन का बाबू किश्तवाड़ को अलग काका मंगल ग्रह का स्पेशल नहीं सिखा करायादार और जम चलो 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 अस्सलाम वालेकुम काका वालेकुम सलाम हाय खैर है काका मैं कराई दुकान बनाने के मेरी नूडल से हाँ कराई बच्ची काका 2000 रुपए बच्चिया हाँ बस मारो बकियो दुकान ना की हाँ हाँ ना ना हाँ कहाँ इसकी ना ना बस शुक्रिया सलाम वालेकुम काका वालेकुम सलाम सलाम काका ये दुकान में पकार रहे वही नूडल शे अच्छी काका ये तो पोस्ट में कहो हाँ कराई बच्ची 2000 मेरे लिए मैं 2000 रुपए लेता हूँ मैं 2000 दर कम काका मारो बकियो दुकान को रहे अब उसे दर नौ जमा हाँ हमारे घूम सलाम चाहिए बस इसके लिए मना हाँ चाहिए घूम कर उसके लिए बच्चे आ रहा करें इस वाक़ में वो नहीं होता क्या करें इस वाक़ का दस्ता हूँ उस पर 2000 रुपए काम की गया जमा हूँ खर्ची इस वाक़ सोंगी करें इधर हो लाओ डायरेक्ट पिछ पे इधर चला लगा दक्षिण दिका का चिपटे हुए लगी बच्चे आ तक करें इधर रहो वाला जमा वो बाजार के ऑफिस कर दे जरा जम हाँ राजा जम जम जा करें इधर पर चला जम काका राजी क्यों नहीं अजय राजी अजय करायेदार हो काका मैं उनका मरा करो मैं जी करायेदार हूँ तो आया ची जमास पर लगो रुपए बंद गुजारने की खर्चे में तो आशा होती बची जाना था मैं करायेदार तो वैसे रख करें लगा सेवा का सुमरा बैठे रहो खान जी स्पेशल करा करायेदार हो उन्हें विदेश पर उनकर लगो खान जी हाँ दादा दुकान कराई रखा तब हम दुकान ना खर्चे तब कराई था खान जी हाँ तमाक क्या लेते हो तुम तो तब चल ले तमाक क्या लेता तो बिगड़ पर उनकर ला अब खूब दर दर कर ले जरा आदम
کاکا کرایدار باندې مې کرایې سیوا کړې 50 روپۍ. نو خبرې کاکا دواړه اوده شو. نو ما ژبې یوه بشپړ ون کړې خوب به نه یې کړه 50 روپۍ مې سیوا کړې. هلی شي بوتله اویا زره به دې ورته ویل وي کاکا. ما ته 50 روپۍ ډاکټر صاحب لاسو کړه اویا زره به ورته ویلې نو پیبا سیند ته به ورځانګلو. کاکا ولې دا دکان بې ته خرڅې؟ هلی شه د مشرانو په خبرو کې کار مه ساته. ستا خوښه ده کاکا ډېره ناجایزه کېږي. اورې ګوره بچې، زموږ په دکانونو کې ځینې ځمکې واخیستې، ځان یې په کورونو جوړ کړو، ځان یې ګاډې واخیستو. که دا 50 زره ایمان نه راکړې نو چلو شو. زموږ جایداد دی، مالکي جایداد یې هم. که کرایه سیوا نه کړه نو ته وایې دکانونه خالي. کاکا که دکان نه خالي نو موږ به څه خورو؟ موږ دغه د مارکیټ روپو ته راسي کاکا. هلی شه، هغه زاړه ټماټر او زړې ډوډۍ وخورو که نه؟ ښه ده کاکا، ستا خوښه ده. نو سوچ پوکه ګورې، بیا به خپئ. ځه ځه، ښه ده، موږ ور 100 روپۍ ګرواله. السلام علیکم کاکا. کاکا کرایدار مې 1000 روپۍ راوړې. پوره 50 روپۍ راوړم. کاکا عظیم چې کور خپلې بنت راځي. نشا بچیا کرایدار خو ته وینو فیز نه یې کاکا. سم خیرې کوی رو اله شا کای ته خیرې خود کا شین دی خو چې دما کرای راغی. کاکا کرایدار خو نه شرخ لاګه نو خل کو نه جیبون وي خلکو غریبانه دي گزاره کوه. اله شا دم چې لر بچیا زما جه دا د اخر صاحب جه دا دیم ستا خو خدای کاکا نو خلکو غریبانه دي زیاتې بکو. پاتې خل بچیا کاکا دې تا نو سم پکت جوړ شو دې. تا نو خدای نه مداري جوړ شو جوړي کې بنو چې د خلکو چټونه نه مات کړلی. او کومه بچې زمو خو دومره کړی و باغې خو روغ دکان کې ډېر کړی و غستا باغې کې بیا هم خیرات یې نه ګوره کاکا کرایدار ته ګوره هغه مخبره کډم ساتل زمو مهم ساتل د خدای شان نه و بچې کې وځل ته و زمو خدا مطلب چې مونږ به مالدار شو مونږ خدا شته نه خلاص شو. زه پرې دا خبره ټماټر او ډوډۍ راولې کی وکړو کاکا. ټماټر خو نشته ګران دي او دا پیاز دې په لارې پیدا کو کاکا. نو دا به وکړو راولې جو وکړو. کاکا ټماټر خو نو پیاز دې پاتې کړو ما به تاسو کوم قرار نه تا به خزور ورکو. کاکا قرار نه چاله هغه ما چې مالدار نه لیدلې عمر لا غر کی. نو خبر ده بچا یت نه چې سبانو وکړ شو خدوا بچا مارکیټ تیار شو. شیمچی کاکا مالا بچی بیا روپے مالا بچی بیا روپے راکی ورے کاکا چکی وہ کلا کھا مل بجن بابا چل مل بجن بابا کو کشتا لکا اللہ دا دا کاکا دا مل بجن بابا کو کشتا لکا اللہ کاکا زما خلا مانگل کرا کرا سو بجال کرا کرا شیخا دا را رہے خا مانگل کرا کرا سو بجال کرا مل بجن بابا کو کشتا لکا اللہ کاکا. اچھا کاکا یو تو پوس مین کو کرے بچو 2000 نور لمین پہ 2000 ضرور کر لیتا لمین پہ 2000 درکم. کاکا مالو بکیو دکان گورے او زدر نو زما خا. وعلیکم السلام. چے بج اس کلے منا چے گور اس کلے زرا باندې سی واخدا ولینو 2000 خې خادي ولینو 2000 سی ولی نو دول زل سیوا خدا کاکا با دول زل زمون کار دکی. السلام علیکم کاکا. دا روپے والا کاکا کرایدار خوری چلکلا نگی او نو جیبون ہوئی خپل خوری زباز دخل بچیا نکھتے دی زباز دخل بچیا زراو نه سه په خده کې مخ گزاره کوه پاتې نه غل وچیا ستاسو سم پکت جوړ شو دې. تا نه خزانه مداري جوړ شو دې جوړي جوړي جوړ
دومره قریب واغسته چې بده ډیره قریب واغسته پاګه کې بیا خیرات یې نیو ګوره کاکا قرارداد ته ګوره خاندې بیا مې چنګوا ګوره کاکا قرارداد ته ګوره هغه خپل کړم ساتل قرارداد نو خدا مطلب و چې مونږ به ښه شو مونږ خدا ستنه خلاص شو زمو خدا مطلب و چې مونږ به ښه شو مونږ خدا ستنه بلګه هټل خو نو تا ما وتاته